زه تا پسې تما پسې زړه خوره کنه کافره چې یاد دې ساتم یاد خو مې ساته کنه کافره دا نه چې ټوله شپه به داسې زړه نیولی ناست یم دا نه چې ټوله شپه به داسې زړه نیولی ناست یم دې خوب ته خو مې لږ غوندې پرېږده کنه کافره که نه راځې نو وایه چې د مینې قایل نه یم که نه راځې نو وایه چې د مینې قایل نه یم که ځان له سبانه ګورې دا ده کنه کافره چې دا وطن د سرو او سپینو ډک دی نو بیا ولې چې دا وطن د سرو او سپینو ډک دی نو بیا ولې بیا ولې به هر شپې کوې راځه کنه کافره که نورو خلکو سترګې پټې کړې دي نو خیر دی خو ته خو لږې سترګې غړوه کنه کافره چې ستا زم ستا هر یو غم په سر باندې اغستې څه غم خو یې د خدای دپاره وړه کنه کافره